د افغان لوبډلی سره په نړیوال جام کې د نورو لوبډلو چې کومې لوبې دي په لوبغالو کې د هغوی لوبډلو ته کتنه کوو، څومره پیاوړې لوبډلې دي. دا ور به د افغان لوبډلې له دغې پیاوړو لوبډلو سره لوبې څنګه وي؟ په دې باندې مو بار بار بحث کړی دی. انګلینډ، استرالیا، هند باندې مو خبرې کړې دي. نن په سویلي افریقا باندې خبرې کوو. له سویلي افریقا سره د افغان لوبډلې لوبه په احمد آباد لوبغالي کې ده، هغلته چې راشد خان او نور احمد ډېر زیات لوبېدلی دي. دا ورې به سویلي افریقا د ماتولو څومره چانس وي؟ هغوی څنګه لوبډله ده؟ د افغان لوبډلې د لوبو لپاره چې کومه لوبډله ټاکل شوې څنګه ده؟ په دې ټولو بحث کوو، ملتیا مو وکړئ. لوبډلو ته ځو، دواړو لوبډلو ته ځو، پیاوړو هغه برخو ته هم ځو. خو که ووایې سویلي افریقا چې څنګه استرالیا ماته کړه، رښتیا هم همدومره پیاوړې ده که نه؟ استرالیا هغومره پیاوړې لوبډله نه وه لېږلې، د دوی کوربتوب و، نو دوی ځکه استرالیا دغه شانته ماته کړه. سلام نصر صاحب، تا ته او ټولو لیدونکو ته یوه خبره به دا لومړیو کې ور اضافه کړو چې زمونږ ورسره یوه رسمي لوبه ده، یوه ورسره تمرینی لوبه ده، او د نړیوال جام د تمرینی لوبو پیل د افغانستان لپاره د سویلي افریقا خلاف دی. نصر صاحب، کو ګورو سویلي افریقا چې څنګه لوبې له استرالیا سره وکړې، وروستۍ درې ورځنۍ واقعیت د ستایلوې، څنګه دوی چې هغه په اصطلاح سترانګ کمبک چې خلک یې ډېر یادوي، هغه چې دوی وکړو بې ساری وو، ځکه دوی شل ورځې لوبې بایللې وې، ورته یو ورځنۍ دوه ورته بایللې وې، او بالاخره راپورته شول دغه وروستۍ درې ورځنۍ لوبې په داسې شکل وګټلې چې ټولې د سلو او یو سلو شلو یا د دې څخه پورته مارجن باندې واقعیت ډېرې ښې لوبې وکړې. نه پیاوړې لوبډله ده، فقط د دوی بیټسمنان کلک کېدل په کار وو، هغه کلک شو. د استرالیا لوبډله چې یو زیاته یې لیږي اصلا هغه کمزوري نه وي، که هر څنګه وي، که مثلا هلته پاټ کمنس نه وي، هلته یو بل جش هیزلوډ وي، که هلته مثلا یو آل راؤنډر نه وي، مارش وي، که یو بل وي، د هغو ټول لوبغاړي داسې دي چې کافي اندازه وړ لوبغاړي دي او ښې لوبې کولی شي. په احمد آباد کې چې دواړه لوبډلې سره مخ کېږي، د افغان لوبډلې لپاره دغه لوبغالی څومره هغه دی مرستندوی دی؟ په خاص ډول سپینرانو لپاره راشد دی حتما شاید نور ته چانس ورکړي، ځکه چې د هغه هم ګراوند ورته وایو کار څه وتی وي چې هلته ډېر لوبېدلی دی او ډېر ښه ثابت شوی دی. مجیب وي، نبی وي، څومره مرسته به وکړي؟ نصر صاحب، یوه خبره به د نړیوال جام په اړه ووایم چې د کرکټ نړیوالې شورا د لوبغالو د پیچونو کیوریټرانو ته دا ویلي دي چې یو خو باید دا وي چې بونډریانې تر اویا مترو پورته وي او ښکته نه وي، او بله خبره ورته دا کړې ده چې په پیچونو باندې باید لږ ګراس موجود وي. یو څه چې خلک انګیري، پوهان په دې باره کې کوي، دا فکر کېږي چې د فاسټ بالرانو سره به لږ کومکي پیچونه وي، او دغه راز ممکن بیټنګ ته برابر وکټې واوسیږي. نو که دغې مسایلو ته وګورو، د سویلي افریقا هم ډېره ښه لوبډله ده، د دوی ډېر شمېر لوبغاړي چې دي په آی پی ایل کې لوبېږي. مارکرام دی، کلاسن دی، اینسن دی، دا د حیدرآباد سره لوبېږي، خصوصا د دوی کلاسن چې په وروستیو کې څنګه لوبېږي، او دغه راز د دوی هغه سپین څنګه لوبوي، یعنی سړی ویلی شي په دې وروستیو کې حتی دغه بحث هم روان دی چې د نړۍ بهترین بیټسمین چې سپینر ښه لوبولی شي هغه کلاسن دی، یعنی دی ډېر ښه لوبوي. نو په دغه وجه باندې سویلي افریقا ډېره پیاوړې لوبډله حسابېږي، د دوی فاسټ بالران هم ډېر ښه لوبغاړي دي، ګر چې د دوی سره نوکي او د مګلا په نوم یو لوبغاړی دی دوی اوټ شوي دي، د دوی په ځای نور لوبغاړي راغلي دي. خو یو څه چې په دوی کې دي، هغه په لویو ایونټونو کې د دوی ضعیف لوبې دي چې حتی نیدرلینډ ته هم بایلي، نو دغه که چېرته ګټه واخیستل شي هغه دا کنه سویلي افریقا پیاوړې لوبډله ده. د افغان لوبډلې لوبه به له سویلي افریقا سره څنګه وي؟ دغه شانته لوبه وي چې پایټ وشي او که نه یو طرفه لوبه به وي که هغوی ګټي موږ ګټو؟ نه نصرت صاحب، نور باید ونه وایو چې موږ مثلا هر وخت باید یو طرفه لوبه وبایلو، ځکه کافي اندازه تجربه شته، لوبغاړي ټول بلد دي، دغه هر ډول بالرانو خلاف لوبېدلي دي، په هر ډول کنډیشنز کې لوبېدلي دي. که ته مثلا د پاکستان د فاسټ بالرانو خلاف 300 کولی شي او د هغه پوره قوت خلاف 300 کولی شي، نو ته د سویلي افریقا خلاف هم کولی شي، ځکه د پاکستان فاسټ بالران ډېر سپیډ لري، ډېر ښه سوینګ لري نسبت د سویلي افریقا ته.
خو ته چې دغو خلاف خرو به کولی شي د دوی خلاف هم کولی شي یو طرفه باید نور ونه اوسېږي دغه لوبې ممبر هم یو د هر چا نه مو ډېرې لوبې هم وکړي بلکل او بله دا ده چې نور بلد هم یو په دغه ایونټونه هم راته نوي نه دي دا هم نشته چې کمرو فشار دی دا هم نشته چې د نندارچیانو فشار دی یعنی ټول مسایل نور حل دي نور ښه لوبډله هم اعلان شوې ده که خلوبو کله چې نیدرلند سویلی افریقا ته ماتې ورکولی شي کله چې مثلا امارات نیوزیلند ته ماتې ورکولی شي نو موږ ولې دغه سویلی افریقا ته ماتې ورنشو کړی موږ ولې استرالیا ته ماتې ورنشو کړی نو په دې هیله باندې چې وی ګټو او زه باور یم چې دغه هره لوبډله ماته ولی شو د دواړو لوبډلو هغه مین کرکټرونه به څوک وي د افغان لوبډلې طرف ته او هغې طرف ته با د هغوی سره خو خلوب غاړي شته په بیټنګ کې ما مخکې وویل چې ډیکاک به سر کې مهم وي ځکه هغه هم په آی پی ایل کې ډېر ښه لوبېدلی دی ډېر وختونه کېږي چې هلته شته او دغه راز کلاسن یې چې سپینران ډېر ښه وایي خمر کرم یې ډېر ښه لوبغاړي دی په بیټنګ کې ورسره دغه اپشنونه شته فاسټ بالران چې دي نوي به وي لږ به بې تجربې وي دومره خاص هغه نوکیا چې دی دوی سره هغه نشته ټپونو له امله روباډه هغه څه نشته په کې چې اوس یو وخت به وو که نه حتماً تیز خو دی په دې کې شک نشته ولې بیا هم که وګورو موږ وروستیو وختونو ته د ده لوبې وګورو یعنې هغومره بریالی لوبغاړی نه ګڼل کېږي سپینرانو کې به دوی سره شمسي دا خلک وي پر صورت زمنګ بازی برخه پرې کوي دی وازنه دا خبره ده چې کچېره هم موږ په لومړیو کې د فټبالرانو خلاف مغانو شو یعنی داسې امکان شته چې هغه فټبالرانو خلاف که سړی احتیاط په اولو کې ونه کړي داسې امکان شته لکه سرلان کاج د سراج خلاف شو نو غوره ده چې هغه اولو ورونو کې لږ څه احتیاط وشي ځکه سوینګ او دا مسایل وي نور نو بیا دغه لوبغاړي دومره نه دي چې ونه لوبول شي موږ ښې برخې لرو فټبالران هم بد نه دي سپینران هم ښه دي بیټسمنان هم ښه ټاکل شوي دي وګورو په دې هیله باندې چې وی ګټو درنو مینوالو په احمد آباد لوبغالي کې به له سویلي افریقا سره د نړیوال جام رسمي لوبه لرو خو له هغې وړاندې موږ له دغې پیاوړې لوبډلې سره یوه تمریناتي لوبه په 9 د سپتمبر د دغې روانې میاشتې لرو دغه لوبه به هم ډېره زیاته مهمه وي تر څو له دغې پیاوړې لوبډلې سره افغان لوبغاړي بلد شي چې کومه برخه کې کولی شي چې دوی بیا په هغه رسمي لوبه کې مات کړی شي وګورو نړیوال جام د بیخي ورځې نږدې دي افغان لوبډله به څنګه لوبې لري پیاوړې لوبډله ده که ووایي سمسور صاحب د افغان لوبډلې غونډچاڼ راټول شوی دی دا چې ښې لوبې نه کېږي دا به بیا بېل باس وي کنې دا ځل وخت دې دی چې بریاوې وګټو ښې لوبې وکړو او دا ورې افغانان ناهیلې راونه ګرځېږي.